बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। د ودان AFG یوټیوب چینل لیدونکو نن راغلی ورودات ولسوالۍ ته چیرته چې د سه شنبې په ورځ باندې میله ترسره کیږي. موږ به په دغه میله کې د خلکو سره خبرې کوو، د دوی د ژوند په اړه، د دوی د کار په اړه. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। د ودان AFG یوټیوب چینل لیدونکو نن راغلی ورودات ولسوالۍ ته چیرته چې د سه شنبې په ورځ باندې میله ترسره کیږي. موږ به په دغه میله کې د خلکو سره خبرې کوو، د دوی د ژوند په اړه، د دوی د کار په اړه. نو زموږ ملتیا وکړئ او د دغه خپرونې نه خوند واخلئ. راځئ له موږ سره اوسئ. الو تعالي لك فتح ايه ها لوانجو لسه ايه ده بس نوت شغني سر کې چېونه په ګورم.
نیمې ګوره ماته وي دا خو یو نه به وخوړل که نه د دوی سره خبرې کوو چې د ژوند په اړه به پوښتو د روزمره کارونو په اړه دم کړی چې دلته په میله کې دا کوم کار کوي د دې په اړه به د پوښتنې کوو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جان خیر جوړ خیرت دی. ستاسو نوم ګلابه؟ نور محمد. نور محمد جان اول راته دا ووایي چې تاسو د کوم ځای؟ د امیرجي. ښه څومره وخت کېږي نور محمد خان چې تاسو دلته په دې میله کې دا د زلوغو کار کوئ؟ واته نهه کاله به کېږي. ښه څنګه د خپل کاروبار نه راضي یې که نه؟ په شکر الحمدلله بس ښه د ګزاره کېږي انشاءالله. ډېر ښه ډېر ښه. او کارونه د تیر په پرتله ښه شوي دي خراب شوي دي یعنې مخکې څنګه وو کارونه تر څو پورې پیسې تاسې روزمره ګټلې او اوس څنګه دي کارونه ښه شوي دي که نه خراب شوي دي کارونه؟ اوس پرتله کارونه لږ خراب شوي دي مخکې خو په د جمهوریت کې لږ ښه کاروبار روان و خو اوس کارونه خراب شوي موږ به دي. دعا کوو انشاءالله چې ستاسې کارونه هم ښه شي او خپل کار ته ادامه ورکړئ. ډېره زیاته خوشحاله عزتمن شي. قربان پکولونه قربان پکولونه قربان پکولونه قربان پکولونه چې اوس کنه سماچار سم راځي وعلیکم دا د وحد کار نه جوړې مې شپ کړې چې څه څه په خپل
خیر جوړ خیرات دی لاري خیر نو مبارکم عبدالاحد مومند ها د کوم ځای عبدالاحد جان زه رودات ولسوالۍ د سرشاهي اوسیدونکي ډېر ښه د میلې باره کې راته ووایه چې څومره وخت کېږي چې دلته په دې رودات ولسوالۍ کې دا میله کېږي یاره زما په یاداشت باندې زه خپله چې راځم دغه 10 کاله به کېږي 10 کاله چې تاسو راځئ که نه موږ راځو نور اخوا دې نه مخکې به هم دلته دا میله وه دا وه ښه که ووایو چې په دې میله کې شی خرڅېږي مطلب مونږ ولیدل چې ډېر خلک راځي که نه دلته هغه د روزمره ژوند کې مې اړتیاوې کوم ضرورتونه چې لري هغه سامانونه دي نو که لږ راته ووایه چې کوم شی نه دلته په دې میله کې خرڅېږي او خلک ډېر راځي نه راځي او په کومه ورځ دا میله دلته ترسره کېږي دلته خورونه هر شی خرڅېږي دلته هم د ژمي یا د کباړ بنینونه خرڅېږي بوټان خرڅېږي او د سبزۍ په باره کې سبزي هم خرڅېږي چای بوره هم خرڅېږي هر یو شی خرڅېږي دلته ډېرو ځایونو نه خلک راځي ډېر ښه ډېر او هر شی خرڅېږي دلته دا راته ووایه ستاسې کاروبار څنګه دی مطلب دولت بدل شو اوس نوی دولت راغلی دی تېر وخت کې مو کاروبار ښه و اوس ښه دی څنګه دی کاروبار الحمدلله خوشحاله شکر دی شکر دی ډېر ډېر خوشحاله یم ډېره زیاته مننه کور ودان چې وخت مهرباني څه خدمت خیر اوسه خدای عزت
دا به یو اوبه وظیفې بیا کېږي دلته راغلي دغه دغه چې وال موږ خبر نه وو موږ او یخني مو وه بسم الله الرحمن الرحیم راغلی رودات ولسوالۍ ته کلیمرجي کلي ته چیرته چې یو شاعر اوسیږي غواړو چې دغه شاعر له تاسو سره معرفي کړو د ژوند په اړه وپوښتو او همدارنګه یو څو شعرونه ترې ریکارډ کړو ورځو د کاکا جان سره خبرې کوو د دې نه به د نوم پوښتنه کوو بیا به یو څو شعرونه تیارو السلام علیکم وعلیکم السلام پیرجانه ښه جوړې تکړې ته به ښه ده هر څه نه مخکې که تاسې خپل ځان معرفي کوئ زه خو یو ملنګ فقیر سړی یم او د کلیمرجي اوسېدونکی یم مبارک مو او نوم مې حضرت میر دی او تخلص مې ظهیر دی ښه ظهیر صاحب که دا راته ووایي چې څومره وخت کېږي چې تاسو شعر او شاعري کوئ یاره وروره داسې ووایه چې په 1454 نه مې شروع کړې ده او بس چې کله په ذهن کې کوم شعر راشي بیا تر اوسه پورې به مو څومره شعرونه لیکي یاره تر اوسه پورې به یې یو سل یو نیم سل به کوم کتاب چاپ شوی کتاب چاپ نه دی هرې کتابچه کې چې ولیکم کتابچه همدلته ایښي بیا بلې کې بل ولیکم همداسې مې تر اوسه پورې دا سره مې جمع کړي مې نه دی یو کتاب دا مې ډېر ښه ډېر ښه غواړو چې له تاسو نه یو څو شعرونه ریکارډ کړو مینوالو ته یې وړاندې کړو نو که کوم نوی غزل یا شعر مو لیکلی وي نو مهرباني خوشحاله به شي وبه وي او درته اوس وروره دغلته د مؤسسه زمونږ ژوند څنګه روان دی ژوند زندگی ژوند انشاءالله تعالی چې بس په خپل همت سره روان یو او کاروبار دی او د هلکان دي بس د کوګانو کارو کسب کوي او یو کپ مړی خدای موږ ته رسوي د خپل ژوند نه راضي یې نه خپل ژوند نه هزار دفعه راضي بس دا د شکر خبره ده چې ژوند نه راضي زموږ همکار څه غوښتنه لري وبه وي هغه به هم زموږ یو غوښتنه ده هغه ستا غوښتنه به هم پسې شعر ماته ووایي چې هغه تاسې مطلب په پیل کې لیکلی وي او تاسو ته ډېر مطلب در یاد مو وي او خوښ مو وي هغه شعر اورېدل درنه غواړو او دا هم راته ووایي چې د څه په اړه مو لیکلی وو هغه خو وروره داسې یوه کیسه وه چې زه مریض شوم پخوا په هغه به د ملاریا ته به له خلکو وروره وایه چې دا زیړی تبي دی او دا پلانکی تبي دی او دا دوایانې نه وي نو چا به ریړې وله ویلې او چا به دوشانده ویل او چا به یو شی او بل شی ویلو چې دا دې وسکلو خدای به تا ښه که دستونه به دا حساب کتاب وي بلکل او بس په هغه چې ما وکړله که یو شی به مې چې وکړو هغې به د بل نه بدتر کړم بل به د بل نه بدتر کړم خو آخر له دا شو که نه چې بیا مې زړه تنګ شو یو شعر مې ورپورې جوړ کړو کولی شي چې هغه شعر درته به یې وویل مهرباني وکړئ وای ته بدل ارزان سړی به کړي خزان پوهېږي نه په ځان چې وخت د مازدیګر شي دا راپاڅېږي د کټه وبه نه کړي ګټه وای د دې طبي رنځور وجود به وي تکسور دارو به یې کړي ضرور چې 3 ورځې شي تېرې دا سړی پوه شي په ځان او کنیزي د دې جهان وای اوله د وایي د دې مرض هم دوشانده ده خو دا ډېره درنه ده او چې هر څه رطوبت کې په وجود کې وي درون وباسي بیرون
چې دغه دوا وکړي که سمدستي پوه شي په ځان خالق شي نګهبان د واره آواز وکړي چې چای راوړه سمدستي ورپسې نان او ته به د لړزان وایي که په دې جوړ نه شي مریضه غوږ ونیسه غریبه دویمه ته وایي د دې مرض هم ریړي دي او خو دا ډېرې ترخې دي وایي د شپې به وریجې وخوري چې ستا لرې شي لږ خام خو بیا وکړه لږ پام وایي د سهار د خوا نه کېږي مستو سره تېرېږي که دا کار دې ونه کړو ته به پروت یې هماغسې ناتوان او جوړ به نه شي په احسان وایي لس دولس دسته درکړي زه خپل کار ته شه روان او تا کې نور نشته نقصان وایي اوس واوره حقیقت ډېر پر ما تېر شوی بت زه پروت وم په کټ ډاکټر چې راته راغی ویل دا تبه محرکه ده او چې د تا پورې اخته ده وایي د هستومایسین پیچکاري وکړه په دا شان او ته به د لړزان چې ما وکړه پیچکارۍ د دې د مردارۍ په ما تېرې شي خوارۍ سبا د دې نه زیات هم نه پوهېدلم په ځان او ته به د لړزان وایي خوږېږي به دې سر دومره غټ شي لکه غر که کل وي که ببر چې در پې اضافه شي تا به ډېر کړي په خفګان او ته به د لړزان وایي بیا خپې به دې خوږېږي په کټ کې نه غوځېږي په چل باندې اوږدېږي دې کار دپاره نیسه څلور کسه مزدوران او ته به د لړزان وایي ما ونه کړو پاریز کلمې مې وهي خیزم د دې جهانه تیز خو خدای دې چاته نه اچوي دا رقم جولان او ته به د لړزان وایي نور بس یا حضرت میرا پړه باندې زهیره او د هر چا مینتګیره په وخت پارېدو کې ګورې ته وکړه لږ فهم او ته به د لړزان ډېره زیاته مننه چې خوشحاله اوسي عزتمن شي دا ظهیر صاحب چې تاسو ته خپل د ژوند په اړه وویله همدارنګه له موږ سره یو څو شعرونه شریک کړه ډېره زیاته مننه کوم ظهیر صاحب چې وخت مو تاسې نه هم ډېره زیاته مننه چې زموږ ملنګانو له راغلی او زموږ سره کېناستئ او زړه خواله م راسره وکړو خوشحاله اوسئ ډېره زیاته مننه عزتمن شي پلان کوي چې دغه په ما سره ناسته راشي هم یو په دې لارې کې مشهور شوی د لیکلي خلکو سره مې مرکه وکړه دې ګرد کې تاسو کرکټ کوئ